د سالنګ ولسوالۍ په رویاب سیمه کې د غوربند سیند د غاړې د تحکیماتو په هدف د 2 متره په اوږدوالي د استنادي دیوال د بنسټ کارونه پیل شوي. مسؤلین وایي دا استنادي دیوال د دې لپاره جوړیږي چې د کرنیزو ځمکو د اوبو لګولو یو کانال او یو نیمه کاره پله له ویجاړۍ څخه مخنیوی وشي. یادې پروژې ته له 2 میلیونه او 1 لک څخه زیاتې افغانۍ بودیجه ځانګړې شوې. دلته موږ یو پروژه لرو چې هغه پروژه استنادي دیوال دی او دلته یو پل راځي چې د هغې د استحکام دپاره هم دا استنادي دیوال او کانال هم دی. یقینا 210 کورنۍ دي یو خواته د همدغې ځمکې نه دوی عایدات ترلاسه کوي، نو دې ځمکو ته د ډېر خطر سره مواجه وي. نو الحمدلله د دې استنادي دیوال په تطبیق سره به د دې خلکو ډېر مشکل حل شي. نو آینده کې انشاءالله موږ کوشش هم دا دی هغه پروژه تطبیقوو چې ولسونه ورته ضرورت لري. مسئولیت داریم که از تمام پروژه ها در سطح ولایت چی از آدرس مؤسسات چی از آدرس نظام نظارت بکنیم تا اینکه پروژه ها با هم کیفیت خاص خودش به بار بیاید و نواقصاتی که احیانا در اثنای کار پروژه ها دیده می شود با اونها اصلاحات بیاره. په ورته وخت کې د دې سیمې د خلکو استازي وایي دا یو مهمه او دوامداره پروژه ده چې د دوی لپاره طرحه شوې او د دې دیوال په جوړېدو سره د لسګونو کورنیو هیلو ته رسیدنه کیږي. این پروژه در یک جایگاهی است که این هم از نگاه سیلاب‌های که بعضی وقتا زمین‌های زراعتی مردم تخریب میشه تحت تهدید قرار میگیره و هم از نگاه سیلاب و سرازیر شدن دریای غوربند. همداراز د شینواري ولسوالۍ د کفشان درې او د سالنګ ولسوالۍ د تاغمه، ناوچ علیا او سرتیکچه سیمو د سړکونو د پراخولو چارې هم دوام لري. زرګونه کسان په دغو پروژو بوخت دي او یا د سیمې له ترانزیټي لویو لارو سره نښلول کیږي.